अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नंदता टॉप 10 कम यूट्यूब कंटेंट सजेस्ट कोम यानी डेर जबरदस्त है पर टॉप ट्रेंडिंग बनी दी यानी तवारे चेयर से यूट्यूबर जोड़ शमा चे जखपल कंटेंट जोड़ो मैं पर यूट्यूब बने हो कंटेंट में न सजेस्ट की गई यानी पर कम कंटेंट बने पर कम नीच बने कार वकमा نو یقینا دا ویڈیو ډیره ضروری ده او ویڈیو مکمل وګوره او چرته زما په چینل باندې مهرباني وکړئ چینل ځان سبسکرایب کړئ نو زه ټاپک طرف ته یعنی په کم ټاپک باندې چینل جوړ کما او یعنی کنټینټ په جوړ کما نو زمنګ سا فدې کې اولای دی ټریول بلاګ یعنی کو ته واړی چې یاره یو خ بیسټ بلاګر جوړ شمه اورې کو چرچا استا جاب شي کم د یا ټریول سره منسلک کی ستا روزانه ته ټریول کې یا ستا جاب داسې وي چې ته په هغه کې ټریول ډېر وي نو ته کولی شې دې سره یو ټریول بلاګر هم جوړی دی شي په یوټیوب باندې یو ټریول بلاګر هم جوړی دی شي نو یقینا چې ډېر زبردست دی دغه ټریول بلاګ کول نو دغه هم ته کېدای شي دویم زموږ سره بیا دی فوډ بلاګ فوډ بلاګ خو چېرې ته کوکنګ کې یعنی ستا شوق کوکنګ سره وي نو ته یا مطلب ستا جاب داسې وي چې هغه کوکنګ وي نو ته کولی شي چې یو کوکنګ چینل ځان نه جوړ کړي ولې چې نن سبا کوکنګ چینل هم ډېر په ټاپ باندې دی یعنی ډېر ویوز او سبسکرایبر هم داغې وي نو ته هم یو کوکنګ ولاګر هم جوړېدای شي کوکنګ کریټر هم جوړېدای شي په یوټیوب باندې نو دریم نمبر زموږ سره دی الیکټریشن یعنی الیکټریشن مطلب د واشنگ مشین یا مطلب یو پی ایس ریپیرنگ واشنگ مشین جوړول داسې الیکٹریشن چې کوم الیکٹرانک تھنگز دی دغه ته جوړی یا ریپیرنگ کې نو ته دغه هم د دغې نه یو ویډیو شوټ کولی شي او یو یوټیوب کریټر جوړېدای شي په دغې په وجه باندې نو دغه یو زبردسته او ښایسته دغه دی ولې چې دغې ویوز هم سیوا دي او سبسکرایب هم پرې میلاویږي نو ته کولی شي چې دغې یو کریټر هم جوړېدای شي زموږ سره پنځم نمبر دی ټیکنیکل ویډیو یعنی ټیکنیکل سره چې کوم ریلیټڈ ویډیو دی مطلب موبایل ریپیرنګ یا سافټویر ایپس مطابق داسې آگاهي ورکول دغه هم ډېر زبردست او یعنی نن سبا په ټیکنیکل چې کوم دی ډېر په ټاپ باندې دی ویلاګنګ شو کوکنګ شو دا ټیکنیکل ډېر په ټاپ باندې دی زیات چینل داسې دي چې دغه هم سورسز پرووایډ کوي موږ سره بیا بل دی ټیچنګ بلاګ یعنی ته کو چېرې تا میټرک کلی وي پی پی ایس سی نه فارغ یا د ماسټر کلی ډیګري دې اخیستې خو تا تر جاب نه میلاویږي نو ته کولی شې چې د یو سبجیکټ پڑھاولی شي یا سره سبجیکټ کورس پڑھاولی شي لینګویجو وغیرہ داسې نور هم ته کولی شې یو ښه ټیچر او یو یوټیوب کریټر جوړېدای شي بل زموږ سره دی ویلیج بلاګ یعنی ویلیج بلاګ هم ډېر زبردست یعنی کو ته غواړې چې زه کلیواله علاقه ده د کلی کې یم او غواړم چې یو ولاګر جوړ شم نو په خپل کلی کې ډیلی ولاګ ته هم اپلوډ کولی شي او یو ښه کریټر جوړېدای شي ګوره اصل کې د ولاګ مطلب دا دی چې د روزانه ستا چې کوم اکټیویټیز ده ته هغه د یو کیمرې په دغه باندې ته شوټ کې مطلب د یو موبایل صاحب ته هغه شوټ کې نو دغه ته ولاګ ویلی شي ښه بل زموږ سره دی فنی ویډیو فنی ویډیو کریټر هم ډېر په ټاپ باندې دی یقینا زموږ په پښتونخوا باندې زیات داسې کریټر دی چې هغه ټیک ټاک سټار دی د هغو خپل یوټیوب چینل هم شته دی او یقینا چې د هغوی سبسکرایبر ویوز هم ډېر سیوا دي او ښه ښایسته ریونیو هم ته میلاویږي د یوټیوب نه نو ته کولی شي کو چېرې ستا سره ټیلنټ وي فنی ویډیو ټیلنټ وي نو ته فنی کریټر هم جوړېدای شي بل زموږ سره دی واینز یعنی په پښتونخوا کې د ټولو نه په ټاپ باندې چې کوم زب کو ته ویم تاسو ته چې په ټاپ باندې دي نو هغه واین جوړول دي یعنی زموږ په پښتونخوا کې ټول په ټاپ باندې په رینکینګ چې کوم دي هغه واینز دي یعنی بونیر واین شو پی کے واین شو آزی کے واین شو وغیرہ داسې دغه واینز والا چې کوم دي دغه یو قسم لا واینز جوړي پنی واینز جوړي او د یوټیوب نه یا فیسبوک نه خسته ریونیو ته میلاویږي او یو بیسټ کریټر دی په یوټیوب او فیسبوک باندې نو بل زموږ سره دی ریاکشن ویډیو
یعنی مطلب ته په یو چا باندې ریاکشن کې دی یو چا په ویډیو باندې ریاکشن کې دا یو زبردست ټرافیک دی او زبردست دی زیات کو چرتا سرچ کړی زیات انډین چې کوم دی زموږ پښتنو باندې ریاکشن کوي یعنی زموږ د پښتنو ویډیو راغستی او په هغه باندې دوه کسان یا سو ناس یو ریاکشن پہ کوي نو دام ډیر زبردست دی دغه باندې هم تاسو کار کولی شئ خو بیسټ کریټر جوړېدای شئ بل زموږ سره دی فیټس یعنی بچاری ستا د زناور شوقی مطلب سپے پیشو اس پرند وغیرہ دغه شوق یو دغه ساتي نو یقین وکړه چې تاسو یوټیوب باندې ډیر څه مس کړی دي ولی چې دا ته سوچ تاسو مکه وي چې یاره یو شی زمانه خوخه دا به بل هم نه خوخه نه هرگز دانه دی ګوره یو ویلاګر ویلج ویلاګر هغه بدس چل کو چې روزانه به ویلاګ شوټ کو نو بیا یو ټیم داسې راغی چې هغه ویلاګ شوټ کو او په دې ویلاګ کې د اسپو جګړه وه هغه پکې ریکارډ شو مطلب ویلاګ شوټ کو روانو او په لاره کې د اسپو جګړه وه هغه پکې شوټ شوه نو دغه ویډیو باندې چې هغه کوم سبسکرایب او ویوز واغستل نو یقینا چې دغه نورونه دغه ویډیو کوم ویوز چې او سبسکرایب هغه سی واو نو دغه نه بعد هغه بیا څه چلو کو چې دغه پټس ویډیو شروع کړو چینل یې ښه ګرو شو او یو بیسټ کریټر شو نو یقینا چې دغه سو او ٹرافک چې کوم کم کنٹینٹ ہو جائے تو سجیسٹ کر ډیر زبردست دی او آسان دی په دې کې به زیات داسې وي چې هغه به تاسو یقینا چې کوي لکه مطلب دا الیکٹریشن شو زیات زموږ ملګري داسې چې هغه الیکٹریشن کار کوي ټیکنیکل شي مطلب موبایل دکان یا ریپیرنګ کوي داسې کوکینګ شو ویلاګینګ شو ٹریول زیات ملګري داسې چې ٹریول کوي نو پیٹس هم پکې راځي پیٹس هم زیات داسې شوقیان پکې چې هغه پرندې وغیرہ سپی می دا ساتي نو دغه یو زبردست شیز دی نو کچر تاسو چې جو غواړی چې یاره زه یوټیوب یو کریټر جوړ شم یو یوټیوبر جوړ شم نو دغه یو سو ټاپک چې تاسو ته مې سجیسټ کړو په دغه باندې کار شروع کړئ او د یو یوټیوب پارټنر جوړ شئ نو دا ور نن مزه ویډیو کچر تاسو زما په چینل باندې مهرباني وکړئ چینل ځان سبسکرایب کړئ زه نه اجازه غواړم والسلام.